امریکایي ځواکونو لخوا د ملکی افغانانو د ډلیزو وژنو په وړاندې د غبرګونونو شدت. د هیواد په ختیځ او شمال ختیځ کې د داعش ډلې د فعالیتونو په اړه اندېښنې، او د ترکیې ولسمشر لویدیز د عربانو او ترکانو په وژنو تورن کړ. سلام ده کابل نیوز ده ساعت کورانه و آو بحرانه خبرنو تا خراغ لسن. پنجشنبه ده دیر لسه و تلور نوی کال ده غبرگولی میاشتی ویشتمه چه دروان میلادی کال ده جون میاشتی لیو لسه منیتی سرسمون لری. او سمپور خبرنه ده یوش میر ولیتونو سیدون که وی پتی رو چوار لسو کلونو که ده نریوال زواکون لخوا پا زرگونه بیگونه افغانان وجل شوی او عاملانو تا هیت سزان نده ورکرل شوی. دوی وای سره لدی چې د بهرنی ځواکونو د جنایاتو په اړه کره شواهد شته او خپل امریکایي سرتیری هم پرې اعتراف کوي، خو د بشري حقونو مدافع سازمانونه، نړیواله ټولنه او افغان حکومت پرې سترګې پټوي. اخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې د دغه وژنو عاملین یوازې بهرنیان نه دي، بلکې یو شمېر داخلي کړۍ هم شته چې د بېګناه افغانانو په وژلو او ځورولو کې له بهرنیو ځواکونو سره مرسته کړې. د امریکا چاپ نیویارک ټایمز ورځپاڼې لخوا د امریکا ځانګړو ځواکونو له قوله هغه راپور چې په افغانستان کې د جنګي ماموریت پر مهال قصدن هم افغانان وژلي غبرګونونه زور اخلي. د یو شمېر هغو ولایتونو اوسیدونکي چې سیمې د پراخو جنګي جګړو او د بهرنیو ځواکونو د خپل سرو عملیاتو شاهدې وي وایي د بهرنیو ځواکونو لخوا د وژل شویو کسانو شمېر له هغې زیات دی چې نیویارک ټایمز یې خپرې کړي دي. د دغه راپور د وینا پر اساس چې دوی دلته هر ورځ ډیر کسان وژل چې په خو کې کېدای شي بې ګناه کسان ډیر زیات وي او دا کچه ډیره لوړه ده. د ورځې دی د لاسو نه تر 15 ملکي اشخاصو په مرګ دوی خپله ده ادعا کړې ده چې دا موږ اجرا کړي دي. د ما په نظر دا کچه ته دین هم لوړه وه او دا ظلمونه نور هم فراخه وو. دوی وایي سره له دې چې د نړیوالو ځواکونو د جنایتونو په اړه کره شواهد شته او خپل هم پر اعتراف کوي، خو بیا یې هم عاملانو ته سزا نه ورکول کیږي. جنگ په حال کې ملکی خلک و دوی به د طالب په تور دغه کو چې دا طالبان دي بمبار بیا کړله، چې دا طالبان دي پر ودوې بمباري وکړله، پر کورو یې بمباري وکړله، چې د طالبانو پر مټ ټکان کړي او اکله نغه به طالب یو ټاکو کې نور به د کلی بمبار کړي. دوی باید محکمه سي. اول زموږ مرکزی دولت پوښتنه ځینې وکړي چې دا ولې دا ناکه کارونه وسول، او وروسته دغه څه د نورو دنیاوالو څه چې په دې هکله زموږ د ملت غوښتنه وکړي. قومي مشران او عام خلک وایي نړیوالو ځواکونو نه یوازې دا چې توریزم له منځه یونول، بلکې د توریزم نوې زالې یې هم وزېږولې او اوس هره ورځ له افغانانو ډېره قرباني اخلي. هخوا د ولسي جرګې غړي په تېرو کلونو کې د نړیوالو ځواکونو لخوا شوي جنایتونه نه هېرېدونکي بولي او وایي چې نړیوال او افغان حکومت باید په دې اړه ولس ته ځواب ووایي او د جنایتونو عاملین باید محاکمه شي. او دوی کم اوایي فعالیت درلودی یا نظامی فعالیت درلودی د غلطو معلومات پر اساس باندې زموږ بیگونه خلک ډیر په شهادت باندې رسیدل دي په مختلفو ولایتونو کې په مختلفو وختونو کې، او ځینې اشتباهات زموږ د خپل حکومت کې هم د افرادو د اشخاصو سوي دي. هر چا لخوا دي، هر یواد لخوا سوي دي، هر ایجنسی لخوا سوي دي، هر چا لخوا سوي. ملکی کسان نه یوازې ملکی کسان چې موږ هغه کوو، چې هر افغان وزل کېږي زه یې په کلکه باندې غندم او هغه د افغانستان دښمن بولم. موږ دا عمل په کلکه باندې غندو او د بشر د حقوقو د مدافعینو نه دا هیله کوو چې په دې مورد کې دقیقې څېړنې وکړي او په هغه صورت کې چې ناقضین د بشر د حقوقو تثبیت شي د نړیوالو کنوانسیونونو او همدارنګه د نړیوالو موازینو اصول او پرنسپونو مطابق او وغندي او د خپل عمل په سزا ورسه. دا په داسې حال کې دا چې لدی د مخه د ملي شورا دواړو جرګو جدي غوښتنه کړې چې د دې پیښو عاملان او مشران باید نړیوالو محاکمو ته معرفي شي. د هیواد په ختیځ کې د داعش ډلې نوو ګواښونو جدي اندېښنې راپارولې دي.
د وسلوالو دغه نوې تحرک په شمال سربیره د افغانستان نورو برخو ته هم جدي ګواښ بلل کیږي، خو ورسره سم د اندېښنې شدت مومي چې داعش غواړي د ختیځو ولایتونو له لارې شمال ختیځ او له غزایه منځنۍ اسیا ته ځان ورسوي. پولیسي جرګه کې د ختیځو او شمال ختیځو ولایتونو استازي وایي مرکزي حکومت د سر له اوسه د شته ګواښونو د دفع کولو په جدي لارو چارو غور وکړي. په وروستیو کې د هیواد یو شمیر ولایتونه په ځانګړي ډول ننګرهار، فراه او هلمند د داعش او طالب وسلوالو ترمنځ د یو لړ نښتو شاهد و، خو د ختیځو ولایتونو په نږدې لس ولسوالیو کې د داعش ډلې فعالیتونو خلک اندېښمن کړي او د ځایي اوسیدونکو چارواکو په وینا د داعش ډلې له لورې وسلوال طالبان له ځینو سیمو ایستل شوي هم دي. په ولسي جرګه کې د ختیځو ولایتونو استازي هم وایي چې په ختیځ کې د داعش ډلې وسلوال د پښو ټینګولو لپاره لا نویو تګلارو کار اخلي. په مشرقي کې خاص کر په جلال آباد ښار کې یا د جلال آباد ولایت کې ډیر زیات نامنی د داعش تخوانه شوې ده چې څو ولسوالۍ ته ډیر زیات تهدید دی. حتی ټول خلک جلال آباد ښار ته کډه شوي دي. دغسې په کونړ او په لغمان او په نورستان کې هم د دې اثرات معلوم شوي دي. که چیرته د افغانستان مرکزی حکومت دې ته توجه ونه کړي یا هغه هماهنګي چې په مشرقي کې باید رانشي د څلورو ونو ولایتونو په منځ کې، زه فکر کوم د افغانستان د مشرقي ولایتو دپاره یو لوی تهدید کیدای شي. امکان لري ځینې ولسوالۍ حتی ولایتونه د تعدید لاندې راشي. په لغمان کې داسې خاص تحرکات موجود دي، خو ډیر په محرمانه شکل باندې اوس د هغوی فعالیت روان دی. موږ خبر لرو لکه د لغمان په سنګر نیازی سي هغه د طالبانو مرکزیت ده، هلته هم یو څه تحرک شروع ده. دوخوا د علیشنګ په هغه کې هم هلته یو د دوی جلب جذب شروع ده، خو علني تر اوسه میدان ته نه دي وتي سي د طالبانو سره هلته مقابله یې کړي یا یو صف یې جوړ کړي، خو تحرکات شته په کې. هغه د ټولې نړۍ دپاره یو خلافت غواړي یا یو حکومت غواړي په یو طرز او فکر باندې چې دې سره که دا روش کوي ډیره ممکن هم نه ده چې بیا د دوی سره جوړه وشي، خبرې وشي او سړی زر مثلا یو مسالمت امیز حل ته ورسیږي. په ختیځ د داعش تمرکز د دې لپاره دی چې جنګیالي له ختیځ څخه په اسانۍ شمال شرق ته ځان ورسوي او له هغه ځایه منځنۍ اسیا ته لاره پیدا کړي. په ولسي جرګه کې د بدخشان استازي هم وایي د دغې ډلې وسلوال د افغانستان په شمال کې د خوندي پټنځایونو د موندلو په هڅو بوخت دي تر څو په سیمه کې خپلو اهدافو ته ورسیږي. نو افرادی هستند که دارای انگیزه نیستن، اکثرشان کسایی هستند که به دلایل مختلفی که ممکن است که حتی دلایل مالی باشه به صف طالبان باشن، اینا گاهی بسیار آسان میتونن که شکار داعش هم قرار بگیرن. بران داعش یک تهدید بالقوه در سراسر افغانستان است. د ملي شورا غړي د حل غورلار له دولت سره د قومي شوراګانو او سیمې د نفوذي کسانو قوي همغږي بولي چې په وینا یې وبکولای شي سر له اوسه دغه ګواښونه خونسا کړي. د حل یوه لاره شته او هغه په نسبي ډول البته هغه دا ده چې افغانان په حکومت کې دي، دولت کې دي، که سیاسي عذاب دي، مدني ټولنې دي، علما دي، اقوام قبایل دي، ځوانان دي او که مخالفین دي، افغاني مخالفین، دا سره راجمع شي او خپل دین د پاره، وطن د پاره او د خپل خلکو د پاره په شریکه تصمیم ونیسي. مقور نه کی نور تحریکونو ته چې هغه په دې سرحد باندې امداسي راځي او په داخل د افغانستان کې څه چې زړه غواړي هغه کوي. یو هغه ولسونه چې د حکومت په منځ کې فاصله نیول نه ناراض دي، دغه ولسونو ته باید جوابګو شي، یو فاک او سالم اداره جوړه شي، قانون تطبیق شي او د یو لوی هماهنګي چې تر اوسه پورې په مشرقي ولایتو کې نشته باید دغه هماهنګي لا نورم قوي شي او د یو قوي ادرس سره دغه دښمن په مقابل کې ودرېدنه وکړي. زما په فکر لکه څنګه چې طالبان هلته دولت دپاره یو قوي تهدید و او موجود و، او نو دغه داعش هم فقط تور بیرغ په سپین بدل شوی، د همغه خلک دي د دې د مخنیوي په خاطر باندې یوازې ولسونه کولی شي دولت سره پوره همکاري او هلته ولسونه هغه وکړي مسله شي او د دې په مقابل کې ودرېږي. له ختیځ سیمو څخه شمال ختیځ ته د داعش ډلې لخوا د دهلیز موندلو هڅې په داسې حال کې دي چې په ختیځو او شمال ختیځو سیمو کې افغان ځواکونه له وسلوالو جنګیالیو سره په سخته جګړه بوخت دي. دا ترانسپورت او هوایی چلند وزیر وای په پلان کې لري چې په راتلونکو سلو ورځو کې
د بهرنۍ شرکتونو په مرسته د افغانستان فضایي حاکمیت بیرته په خپل واک کې واخلي. محمد الله بتاش ویل د بشپړ فضایي حاکمیت د خپلولو لپاره اویا تنه متخصصینو ته اړتیا شته، خو افغانستان اوس یوازې وطن لري. اخوا د ترانسپورت او هوایی چلند وزیر وایي چې د عوایدو راټولولو لپاره هم یو شفاف میکانیزم رامنځته کوي، او په وینا یې دیارلس کاله په وزارت کې حاکم مافیا د ترانسپورت عواید خپلو جیبونو ته اچولی دي. د وزیرانو د سل ورځنیو پروګرامونو د تشریح کولو پر دوام د ترانسپورت او هوایی چلند وزیر هم د پنجشنبې په ورځ خپل سل ورځني پلانونه تشریح کړل. ښاغلي بتاش وویل چې په راتلونکو سلو ورځو کې به په وزارت کې اصلاحات، د قوانینو تعدیل، د ترانسپورت عمومي قانون او د ترانسپورت وزارت لپاره ملي پالیسي جوړه کړي. د ترانسپورت وزیر وویل چې هڅه کوي په راتلونکو دریو میاشتو کې د بهرنیو شرکتونو په مرسته د افغانستان فضایي حاکمیت بیرته په خپل لاس کې واخلي. اوس دغه حاکمیت په بشپړ ډول بهرنیو شرکتونو سره دی. نوی وزیر ژمنه کوي چې په 15 کالونو کې به په بشپړ ډول دغه حاکمیت افغانستان ته وسپارل شي. مدیریت فضایی را افغانها اداره میکنه و طی این مدت 3 الی 5 سال است. کوشش میکنیم تا 3 سال، اگر نتانستیم الا 5 سال با کلی مدیریت فضای افغانستان را بدون کدام شرکت خارجی خود جوانای افغان اداره خواهد کرد. در ترانسپورت وزیر دیده وزارت تیر 12 کلن ترسرشوی کارون ناکام به کیفیت اول فساد خردک ببلل. نموری بویل په ولایتونو که در ترانسپورت وزارت زمکی غصب شوی لابهرنه هوادون و سرشوی ترندون نمگلی دی در ترانسپورت قوانین لأساسی قانون سر پتکر کدی پا بهر که ترانسپورتی ازشی در خپلوی پا اساس مقرر شوی او در زمکنی ترانسپورت قوانین هم لگنستون دودک دی. بسیار سطح کادری پایین است. در اکثر از مناطق کشور در سطح مدیرها فارغین صنف 12 هستند. ما در چند کشور همسایه اتشه‌های ترانسپورتی داریم. کارمندان ما در جنب سفارت‌های مقیم و کشورها فعالیت میکنند. ولی ارزیابی را که من انجام دادم، تعداد زیادشان فارغین صنف 12 هستند و هیچ بلدیت با زبان مو کشور هم ندارند. با تشویل حکومت ورته د 60 میلیون افغانۍ پور ورکوي، څو په تمځایونو کې ولاړ 512 ولاړ بسونه چې جزوی تخنیکي ستونزې لري حل کړي. هاخوا د ترانسپورت وزیر وویل چې په تیرو 14 کلونو کې په وزارت کې حاکم مافیا د ځمکني ترانسپورت عواید خپلو جیبونو ته اچولي دي. میکانیزم شفاف بر جمع‌آوری عواید تا هنوز موجود نیست. بر همه هموطنان ما معلوم است که عواید وزارت ترانسپورت بخصوص در بخش ترانسپورت زمینی بیشتر به هدر میره. مافیایی که در این قسمت خود را جابجا کردن در وزارت ترانسپورت حد اعظم استفاده میکنن. در ترانسپورت وزارت با کارونو یواز پا کردنه نه انتقال دولنه دی، بلکه در ناسم مدیریت لوچه افغان هوای شرکتونو تر اوسه هم در توکیو کنفرانس هغه آتش شرایط ندی پوره کردی چه لمقی در افغانستان هوای شرکتونو در اروپایی اتحادیه لطور لیست خوزی. خو وزیر وای که ستونزه در هوای شرکتونو پا زرو الوتکو کردی. د هیواد لپاره له 14 کلن خدمت سره سره د ټپي کېدو له امله فلج شوی افغان پولیس د خپلو وړو ماشومانو د اوږو بار دی. د زابل ولایت یاد پولیس سرتیری یو کال وړاندې په زلمرګ برید کې په سر ټپي شوی چې پر وخت د نه تداوۍ له امله یې اوس یو لاس او پښه فلج دی چې خو د کال په تېرېدو یې تر اوسه حکومت غم نه دی خوړلی. د زابل ځایي چارواکي وایي دوی د خپلو امکاناتو سره سم ورسره مرسته کوي، خو وایي درملنه هلته ناشونې او مرکزي حکومت باید غم وخوري. افغان سرتیری چې د هیواد په لرو او ناامنو سیمو کې په خورا کمو امکاناتو او امتیازاتو د خلکو امنیت ساتي او له هیواد څخه دفاع کوي، ډیرې دندمنې او ناویلي کیسې هم لري. ډیری نیوکې په دې دي چې چارواکي بې واسطې سرتیری لري او ناامنو سیمو ته استوي او په کلونو هلته پراته وي. عبدالهادي د بدخشان ولایت اوسیدونکی دی. هغه 14 کاله په زابل کې د ملي پولیسو په لیکو کې دنده اجرا کړې، خو له تېر یوه کال را په دې خوا د دریو وړو ماشومانو او یوې مېرمنې د اوبو بار ګرځېدلی. وایي یو کال وړاندې په زلمرګ برید کې سخت په سر ټپي شو چې د نادارۍ او د حکومت د نه پاملرنې له امله یې اوس یو لاس یوه پښه فلج شوي چې په کور پروت دی، خو څوک یې غم نه خوري. ولایت هم بدخشان است. این تقریبا خیلی وقت 13-14 سال میشه دو بلس ما را کمتری زنی کجا زده؟ این دسترم زده اینجا
ولی یک دست پایین کار نمیکنم. هیچ کمک دیگه نکردم. میخوام که یک با یک جمهور خدمت ما کنه جور کنه دست پایین جور شو یک. نه چیزی که نیز منیر مطرح چکرم ولی یک بایسکل ندارم او. این تاولی ما ماشه همی تقاوتی کدن تقاوتی من تاولی نگرفتم یک سال میشه. هادی اوس د غوړو ماشومانو د غاړې باردی اولادونه شکایت کوي چې هیڅ نه لري او حکومت یې باید لاسنیوي وکړي. میره وبران یک جوی تداوی کنن که جوش شوه بیا در کلان درم کلان خانی ما ماست کسی ندارم یک پدر ماست ماست مامایم خودشان ده اوج متعلم هستن و کار نمیکنن یک پدر ماست ایجا ماست یک آقای بندی زگیش کت ما کار ندارم. د زابل ولایتي شورا هم په حکومت نیوکه کوي چې د سرتیرو ژوند ته پاملرنه نه کوي او کله چې د هیواد او خلکو څخه د دفاع په لار کې ټپیږي بیا یې حالت د عبدالهادي په شان وي. یو شمیر سرتیري چې د هغو د خپل بدن عذاوې له لاسه ورکړي دي او پالج دي اوس په کورو کې پراته دي. د لیس قومندان صاحب د امنیې خپل پر وخت باندې خپل کومکونه ورسره کړي دي او هغه یې خوشحاله ساتلي دي. مرکزی دولت کې زموږ د پارلمان وکیلانو په وار وار غوښتنه کړې ده چې دوی باید خارج ته انتقال شي. خو بدبختانه چې مرکزی دولت دوی ته خاص توجه نه ده کړې، له مرکزی دولت مو دا غوښتنه ده چې د دغو سربازانو چې دوی خپل د بدن عذاوې له لاسه ورکړي دي او اوس پلچ په کورو کې موږ ته دلته په زابل کې پراته. هاخوا د زابل امنیتي چارواکي وایي چې دوی له خپلو امکاناتو سره سم د یاد سرتیري سره څو ځله مرسته کړي خو وایي چې تداوی یې هلته نه کېږي او مرکزي حکومت یې باید غم وخوري. سچ امکانات دلوده تر کندار و تر کابل دا سره مواسطه ولا خو متاسفانه دغه ونسو بیا ورسته دا سره فلس و اغون امکانات چه مش پا کماندانی کلرو دلوده لما داشتی دلرگو دا طول شانه کمک همکاری ورسه رسوی دی اتا نقد پیسی ورسه ورک ورسوی دی نه میاش به میاش بر علاوه دا مایش مش کمک همکاری ورسه رو کردی. خب بیا هم دا دولت توجه غالم چه هر سون امکانات لری چه دغه سره دغه مشکل سخلاصی پا کور کسوک نلری. دا په داسې حال کې ده چې له امنیتي ځواکونو څخه په هر ځل لیدنه کې ولسمشر غني په دې ټینګار کوي چې په جنګ کې د وژل شوو او ټپي شوو سرتیرو کورنیو ته به جدي پاملرنه کوي او امتیازات او حقونه به یې ډیروي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت په هیواد کې د سولې راوستو لپاره د قومي مشرانو ملي خوځښت پیلوي. د سرحداتو او قبایلو چارو وزیر وایي په همدې موخه د هیواد ټولو سیمو ته سفرونه کوي، له ریښتینو قومي مشرانو سره ګوري تر څو واقعي افغان شموله سولې لپاره لاره هواره شي. اخوا د ننګرهار قومي مشران وایي حکومت په ځای د دې چې د سولې په برخه کې د بل چا دروازې وټکوي باید خپلو خلکو ته په درنه سترګه وګوري او د سولې راوستلو په برخه کې د ځان ملګري کړي. سوله د افغان حکومت لمړیتوب او دروستلو لپاره په کور دننه او بهر هڅې په داسې حال کې چې تل ټینګار په دې دی چې د افغان سولې ورکه شوې کلۍ د پاکستان او امریکا په جلبینو کې پرته ده او په دې برخه کې د افغان حکومت ډیری هڅو هم تر اوسه مثبته پایله نه ده ورکړې. اوس د افغان حکومت د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د سولې راوستلو لپاره د قومي مشرانو لمن نیولې. د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر چې په همدې موخه ننګرهار ته سفر کړی وای له قومونو او قومي مشرانو پرته سوله نشي راتلی. د ولایتونو ټولې شوراګانې، قومي او سیمه ییزې شوراګانې او همدارنګه قومي محور په دغه ملي کاروان او په دغه ملي پروګرام کې له موږ سره یو ځای شي. هره شورا خپلواکي او استقلالیت لري د خپلو محلي او قومي ګټو پر بنسټ، مګر په ملي پروګرامونو کې، په هیوادني پروګرامونو کې او د افغانستان په شمول افغانستان شمول پروګرامونو کې باید یو ځای قدم سره واخلو او مخکې وړاندې لاړ شو. منګل وایي د یو نوي پلان له مخې غواړي د هیواد ټولو سیمو ته سفرونه وکړي او له ریښتینو قومي مشرانو سره وګوري تر څو واقعي او افغان شموله سولې ته لاره هواره شي. قومي مشران هم وایي که دولت د ولسونو مشورو او جرګو ته پاملرنه وکړي او د یوه چوکاټ له مخې تنظیم کړي سوله راتلل ممکن دي. ډیر زیات رول لري او پندې کې مونږ هم دغه خپل قدمونه اخلو او کوششونه دا کو چې روغه راشي او سوله راشي او امن او امان راشي او انشاءالله را روان دی. مکمل مرسته کوي شو، مکمل می ګزارېدای شو، خپل سرحد ټینګولی شو، می په سرحد کې ګزارېدای شو، می خپل خدمات کوي شو. کوم خدمات می په نوچا خدمات برداشت کولای شو. کوم تیر شوی چارواکي یا دا موجوده چارواکي چې ټول وعده کړي او خپل وعده یو مونږ درېده
او ټول واده خلاف ټول واده خلافي وکړل. اوس موږ دومره امید لرو چې دغه خلک چې دا کوم پروګرام روان کړي دا پروګرام هم صحیح پروګرام پدې چې دا د ولسون د من خلک راوالي ملکان نوالي او کم مرورونه چې دي یا کم اخوامورونه چې دي هغه سره خبرو کې چې څه غواړي. خو د قبایلو چارو وزیر وای وسلواله ډلې په تروریستي بریدونو او د ناامنۍ پر اوستو تر نشي کولای د سولې په خبرو کې ډېر امتیازات ترلاسه کړي. د افغانستان مخالف وسلوال ځواکونه غواړي چې په خپلو حملو سره د افغانستان په بیلابیلو برخو کې د جنگ او د جګړې د لارې او د وسلوالو فعالیتونو د لارې دا وښيي چې کسبه د سولې او د مذاکرې په ټغر کې نو دوی وکولی شي چې د خپل زیاتو امتیازاتو په ترلاسه کولو سره د سولې په پروسه کې ګډون وکړي. دا په داسې حال کې ده چې په تیر کې هم د سولې او نورو مسایلو لپاره له قومي مشرانو کار اخیستل شوی، خو په تیرو څو کلونو کې ډېری قومي مشران د وسلوالو جنګیالیو لخوا په دې پلمه چې د سولې لپاره کار کوي وژل شوي دي. که د کابل ستونزې او جنجالونه اوار نشي نو د نورو ولایتونو وضعیت به هم ښه نشي. د کابل یو شمېر اصلي اوسیدونکي وایي په تیرو کلونو کې په حق کې ظلم شوی، ځمکې کورونه آین هدیرې غصب شوي دي. دوی د کابل خدمتګاران په نوم د یو بنسټ په جوړولو سره وایي چې د خپلو خلکو د ستونزو اوارولو هڅې کوي. پلازمینه کابل هغه ښار چې تر ټولو ډېر نفوذ لري، وزارتونه، نورې کلیدي ادارې، سفارتونه او مختلفې ادارې پکې دي. خو په تیرو دوو لسیزو کې دغه ښار ته د نورو ولایتونو د خلکو د راتګ له امله یې اصلي اوسیدونکي نومورکي یا کډوال شوي دي چې لږ یادونه یې کېږي. دلته د کابل اصلي اوسیدونکي سره جرګه شوي او د کابل خدمتکاران په نوم بنسټ یې جوړ کړ. دوی وایي که له کابل څخه فساد، ناامني او نورې په لسګونه ستونزې لرې نشي او په دې ښار کې قانون پلی نشي نو د نورو ولایتونو وضعیت به هم ښه نشي. شما اگر عدالت و کابل تامین کردین 33 ولایت عادلانه برخورد میشه با مردم افغانستان. یعنی تاکید ما برای ای است که ما وقتی کابل میگیم در حقیقت مقصد کلی ما افغانستان است. بنسټ مشر وایي له کلونو راهیسې د کابلیانو په حق کې ډېر ظلم شوی دی. کورونه، ځمکې او آن هدیرې غصب شوي دي، خو کابل خدمتکاران به هڅه وکړي چې د کابلیانو حق بیا ترلاسه کړي. این نهاد یک نهاد اجتماعی است، ما نهاد سیاسی نیستیم. ما بر به دست آوردن قدرت یا مقام یا چوکی ما هیچ نوع مساعی به خرج نمیدیم. ما فقط این استقلال خود را حفظ میکنیم که اگر در پیشبرد امور کشور خود خلاهایی ببینیم از رای مسالمت آمیز، از رای اظهار نظر و از رای مشوره اگر لازم باشه او را در اختیار قرار بدیم. د کابل یو شمېر اصلي اوسیدونکي د کابل خدمتکارانو په نوم په داسې مهال خپل موجودیت اعلانوي چې ویل کېږي ډېر لږ اصلي کابلیان په دې ښار کې ژوند کوي او ډېری یې په کورنۍ جګړه کې بهر ته کډول شوي دي. په کندهار کې د برما د مسلمانانو په ملاتړ ستر لاریون ترسره شو. لاریون کوونکي د میانمار د حکومت په وړاندې شعارونه ورکول او په هیواد کې له مسلمانانو سره روان زور زیاتی وغانده. د کندهار اوسیدونکو له نړیوالې ټولنې غوښتنه وکړه چې د برما مسلمانان د بودایانو له ظلم څخه خلاص کړي. له دې دمخه په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د برما د مسلمانانو په ملاتړ ورته لاریونونه شوي دي. ملاله موږ وغندی دا بشر حقوق موږ غندو، موږ په جه ټول کفار پر مسلمانانو دا ژغ کوو چې د برما د مسلمانانو په دغه حساب و جنگ دا جرم دی. دا باید موږ ملي مو کما سي د برما د مسلمانانو کاچلان موږ دا د خپل خوشالي څنګه کوو او د دې پر شاد ریجو او هر کله هیڅ کله د پیر دچې دا کارو نو چې مسلمانانو پاک کړي هر کله د مسلمان پاک داس کارو موږ خپل سرونه وبني. بیا هم خراغلاست.
د ترکیه ولسمشر لویدیز د عربانو او ترکانو په وژنه تورن کړ. رجب طیب اردوغان وای د امریکا په مشر ائتلاف هغه ترهګر نه وژني چې د دوی خاور لاندې کوي، ځکه په لویدیز باور نشي کولای. دغه دا خبرې د یکشنبه ورځې له ټاکنو وروسته دي چې پلوي ګوندې د پارلمان اکثریت څوکۍ ونه ګټلې او اوس به ائتلافي حکومت جوړوي. اردوغان هیله منو چې عدالت او پراختیا ګوند به د اکثریت څوکۍ په ګټلو سره د ده د واک زیاتولو لپاره ټول پوښتنه وکړي. د ترکیې ولسمشر وایي د امریکا په مشرۍ نړیوال ائتلاف عربان او سوریایي ترکمنان بمباروي، خو هغه ترهګر نه وژني چې د دوی سیمې نیولې. لبه د مرغه لویدیز زموږ له پولې سره نږدې په تلاپیا کې ترکمنان او عربان بمباروي، خو پی پی کې او کورد خلک ډله نه بمباروي. څنګه موږ دا ښه کار وبولو؟ څنګه باور وکړو چې لویدیز رښتونی دی؟ د رجب طیب اردوغان دا څرګندونې د تېرې یکشنبې ورځې په ټاکنو کې د نوموړي د پلوي ګوند له پاتې راتللو څو ورځې وروسته دي. هغه هیله من و چې عدالت او پراختیا ګوند به په دې ټاکنو کې دومره رایې وګټي چې یوازې حکومت جوړ کړي او د واک زیاتولو لپاره یې ټول پوښتنه وکړي، خو دغه ګوند د ټاکنو نږدې 44% رایې وګټلې او اوس به له نورو ګوندونو سره ائتلافي حکومت جوړوي، ځکه اردوغان هم له ټولو ګوندونو غواړي چې د نوي حکومت د جوړولو هڅې چټکې کړي. ټول ګوندونه باید ځان غوښتنې پرېږدي او له اساسي قانون سره سم ژر تر ژره نوی حکومت جوړ کړي. دا بهیر باید له داسې پوهاوي سره په مخ لاړ شي چې د یو هیواد لپاره ضروري دی. عدالت او پراختیا ګوند تر 40 ورځو پورې د نورو ګوندونو سره د حکومت جوړولو لپاره وخت لري، خو د دې ګوند مشر وایي چې په ترکیه کې ائتلافي حکومت ښه پایله نه لري. نورو ګوندونو له ټاکنو مخکې ویل چې له عدالت او پراختیا سره حکومت نه جوړوي. اوس هم دې ډلو له دغه ګوند سره په حکومت جوړولو خبرې نه دي کړې او که داسې ونه شي په ترکیه کې به بیا ټاکنې کیږي. په پیښور او کوټه کې نهو پاکستانی پولیسو ته مرګ ژوبله واوښته. د بلوچستان په مرکز کوټه کې د یو امنیتي چارواکي په ګډون 4 پاکستانی پولیس د وسلوالو په برید کې وژل شوي دي. یو سیمه ییز چارواکي وایي پولیسو په پښتون آباد کې په موټر سایکل سپاره دوه کسان تلاشي کول چې له شا د بل موټر سایکل لخوا پرې برید وشو. له بلې خوا د پښتونخوا په پیښور ښار کې د پنجشنبې په ورځ د پولیسو په موټر ځانمرګی برید شوی چې له امله یې دوه پولیس وژل شوي او د یو امنیتي چارواکي په ګډون درې پولیس ټپیان دي. وسلوالو طالبانو د دې برید مسؤلیت منلی دی. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.